اخیمه نن بیا په تانه سفر دی وشه ورته سره مخاطب یو د نن ورځې ویډیو چې موږ جوړو ا دې بیٹنو د خوراک بارش جوړو نو ګران عزیزانو مخشب دا خوراکونه و ساده خوراکونه به و دغه ته ایشلې او دا وړې دي دا وړه چې دا دې ته جامګی یې چې دې نه چې ستره یې بېغه ته جام یې ریګره چې ستره یې بېغه ته تالی یې مخشب دا تالی هغه چې وي دا به دې لرګو نه جوړې دي او دغه ته سکور یې د کوم شي مړی پرته ده دا ایسلې او دا غوړي چې دي دا ډېر خوند کوي که به دا ایسلې ته وړه کې دا وړو ته ورواچې دې باندې باندې بیا چینی واچې چینی به تا میده کړي هغه پې واچې نو هغه ته به د چینو غوړو مړی یې نو ګران عزیزانو دا ساده خوراکونه و نن مختصره ما ته داسې مکمله وشوه چې دا خوراک مو زړه وغوښتلی بیا ما دا وویل چې یاره چلو زه به تاسو ته دا ویډیو هم جوړه کړه ځکه چې دا خو د موږ د پښتنو زوړ خوراک ته او دا خوراکونه اوس یوروپ ورو ختمیږي نو ځکه ما د ویډیو په شکل شي محفوظه کړله چې یاره داسې خلک به رادرومي داسې نسل به رادرومي چې هغه به شله نه پېژني هغه به غوړی نه پېژني هغه به مون نه پېژني آب ورېدلې مړی نه پېژني آب ککوړی نه پېژني آب ټیکله نه پېژني آب پاسته نه پېژني نو داسې مختلف وخت به دا ویډیو تاسو ته پکار درومي نو انشاءالله بیا هم که داسې چېرته موږ ته موقع ملاوي ده نو تاسو ته به موږ د پښتنو زوړ رسم رواج چې تر څو پورې موږ وس کېږي تر هغې پورې به موږ تاسو ته انشاءالله دا ویډیو جوړوو او تاسو ته به موږ د دانش افغان ټي وي یوټیوب چینل په وسطت سره پرتی هم کتلی هسو نور ملګرو ته هڅن کولی شو سبسکرایب کو لایک کو ډېره مهرباني ډېر شکر.